محمد محقق اشرف غني ته ډېر سخت اخطارونه ورکړل. محقق هغه شخص ده چې تیرو ورځو کې ولسمشر د زوی فاتحې ته کور ته ورغی او فاتحه یې ورته وکړه. هغه و چې ولسمشر د ولس له غبرګون سره مخ شو. ولس ورته ویلي چې دا خلک په دې نارځي او واقعیت و چې محقق خپله څیره ورته معلومه کړله. ملګرو راځئ چې محقق څه وایي، دی هم ټاکنې نه مني. ویډیو کې وګورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. د اسلامي وحدت ګوند مشر او د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې غړی محمد محقق وایي دا چې عبدالله د ولسمشریزو ټاکنو پایلې نه مني په همدې موخه د دوی لپاره هم د منلو وړ نه دي. محمد محقق چې څو شېبې وړاندې یوې خبري غونډې ته خبرې کولې وویل چې په ټاکنو کې پراخه درغلي شوې. دا چې د ثبات او همپالنې ډلې مشر عبدالله پایلې نه مني موږ ته هم د منلو وړ نه دي. محمد محقق د څرګندونو پر مهال ویل تقلبي رای موږ ته د منلو وړ نه دي، پایلې باید باطلې اعلان شي. نوموړي په ټولو بنسټونو او انتخاباتو کمیسیون غږ وکړ چې دوی د ټاکنو پایلې نه مني او بیا دې له سره په وروستۍ پریکړه غور وکړي. محمد محقق په نړیوالو بنسټونو او د افغانستان د ټاکنو په خپلواک کمیسیون باندې غږ وکړ چې په تیرو ټاکنو کې چا درغلي کړې وه باید ورسره قانوني چلن وشي. نوموړي د وینا پر مهال ټینګار وکړ چې د ثبات او همپالنې له لوري اعلان شوی بریا واقعي ده او دوی هم ملاتړ ترې کوي. محمد محقق د وینا پر مهال دا هم ویل چې معصوم ستانکزي راته راغی او له ما یې وغوښتل چې د حل لاره پیدا کړو. ما ورته ویل که حل غواړئ کمیسیون پریکړه باطله کړئ. اشرف غني دې اعلان کړي چې پایله اعتبار نه لري نو کیسه به جوړه شي. محمد محقق د وینا پر مهال ویل په دا ډول اساس وخت کې هزاره قوم د تصمیم نیونې په اساس ځایونو کې حضور نه لري. هغه بیا ځلې هم ټینګار وکړ چې د ولسمشریزې ټاکنې له درغلیو ډکې وي او موږ دا مهال میلیوني لاریون ته هم چمتووالی لرو خو حالاتو ته په کتو سره به یې وکړو. دا په داسې حال کې ده چې محمد محقق په شمول ناکام نومان عبدالله او یو شمېر نورو نوماندانو هم د ولسمشر غني بریا نه مني او ټینګار کوي چې پایلې دې باطلې اعلان کړی شي. د ولسمشریزو ټاکنو پایلې د دلوي پر 29مه نیټه اعلان شوې چې له مخې محمد اشرف غني 50.4 رایې پوره کړې او ورسره په څنګ کې عبدالله بیا 9.50 سلنه رایې وګټلې خو بریا ولسمشر غني ترلاسه کړه. د دغو پراخو لانجو او ناندریو سره د افغانستان د انتخاباتو کمیسیون له لوري ولسمشر غني ته د ولسمشرۍ وثیقه یا هم باورلیک ورکړل شو. د یادولو ده چې ولسمشر غني ته په ټاکنو کې د بریا له امله د نړۍ د هیوادونو له ډلې هند، کویت او اروپایي ټولنې هم مبارکي ویلې ده او ټینګار یې کړی ده چې هغه به نورې دوره کې هم ورسره ګډ کار وکړي. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې له ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره ضرور لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.